الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه. باب الوضوء بالنبیز، فنبیز باندې او دس کیږي کنه. د مذهب حنفی مطابق باب خره او تایید پکې د مذهب حنفی راځي چې په نبیز باندې او دس کول لوادي کنه راوادي. نو دریو مباحث ته خیال لري. اول دا چې د نبی حقیقت سره او مختلف فی کوم صورت. دویم فقهای کرام په باره د نبیزو کې سوی. دریم دا حدیث چې د چا د ماته ګوره د حدیث د کوم مسلک تایید کوي نو د هغې نه د مخالفین څه جواب کوي. نو د دریو بحثو ته ګوره. شربت کې چې خجورې اوبو کې چې خجورې واچولی شي یا انګور واچولی شي یا انځر یا خوږې دانې بل څه شي، نو چې تغییر په یو د اوصافو کې نه راوستی نرم یو مغه شانتي، نو دې ته نقیع وایي. او چې لږ خوږوالی پکې راشي او ترشیم پکې لږ راشي، خو ټینګوالي کې فرق نه را ټینګي نه نرمي، نو دې ته به نبیز وایي. او چې په اور پاخه شي او زک پې راشي او زک ته لرکې او نشه پکې راشي نو هغې ته خمر وایي. نو هر شربت په دریو دورو تیریږي. ډمبي دور ته نقي وایي، دویم ته نبیز وایي، دریم ته خمر وایي. نو په ډمبي صورت کې او په دریم صورت کې اتفاق دی. په نخي باندې په اتفاق د علماو چاردام کیږي، او په خمر باندې په اتفاق د امت نه کیږي. نبیز کې خلاف دی. نو نبیز دی ته وي چې خوږوالی پکې راشي او معمولی ترشي وي، خو نشه پکې نه په اور پخ شوي، دغې نبیز کې خلاف دی. نو درې امامان ماته امام مالک او شافعی او احمد صاحب وی په نبیز نه کیږي، او زمونږ په ائمو کې امام ابو یوسف صاحب هم وی، او د امام ابو حنیفه نه څلور قوله نقل دی. اول دا چې په نبیز او دس جایز دی، تیمم به نه وی، خو دوه شرط دي پکې. اول دا چې سفر وي حضر نه وي، دویم دا چې وضو وي غسل نه وي. چې سفر دی او اوبه نشته نو د تیمم په نسبت هغه وایي نبیز ښه دی، او وضو به پې کوې غسل به پې نه کوې. نو دوه شرطه شو په نبیز کې. دا په هغه صورت کې چې نبیز باندې چاردام جایز وایي. دویم صورت دویم مسلک دا دی چې په نبیز اودس نشته، امام ابو حنیفه ته رجوع کړې ده، لکه د درې واړو ائمو چې کوم قول دی هغه قول ته د رجوع کړی ده. دریم دا دی چې په نبیز به اودس وکړي او تیمم هم ورسره وکړه، جمع بین الوضوء و بین التیمم استحبابا وایي. څلورم قول دا دی چې وضوء بالنبیز به م وکړي او تیمم به م ورسره وکړي وجوبا، لکه حکم یې د سور مشکوک دی، لکه سور الحمار. دا مسلک د امام محمد صاحب دی. او ما ته خیال کوي ګوره بحر الرائق کې بدائع الصنائع کې او قاضي خان کې د امام ابو حنیفه رجوع لیکلي د دې قول ته چې په نبیز چاردام نه کیږي. نو چې نه کیږي پې به اختلاف ختم شو چې څنګه د درې واړو امامانو قول دی. خو د کړومبې قول لاوالو چې په نبیز کیږي نو دا هغې څه دلیل شته که نه؟ نو دا باب او دا دلیل د هغه دی د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه. نو د امام ابو حنیفه نه څلور اقواله نقل شو: جواز، عدم جواز، جمع بین الوضوء والتیمم استحبابا،
او جمع بین الوضوء والتیمم وجوبا. دا په نبیس کې ده. حق دا قول اخیری راوالو چې هغه رجوع کړی ده، نو بیا خو اختلاف ختم شو، دلایل تاجت پاتې نشو. حکم به قول راوالو چې امام ابو حنیفه جائز کړی ده، نو دا هغې څه دلیل دی؟ نو دا باب دا دلیل. یوازې امام ابو حنیفه نه دی، امام ابو حنیفه، سفیان ثوری، اوزاعی سے دا د یو زمانه فقهاو دي، او اسحاق ابن راهوی د دې څلورو اړو مسلک دا دی چې وضو بالنبیذ جائز دی. ما ته ګوره لکه نسواریانو طالبانو کې مې دا کار نه خوښ که غوی والا چا راوسته که نه غاښونه یې ګوري نو ټول به سودا شي. څنګه خلک به خپل کار. نو د امام ابو حنیفه مرجو الی قول کراوالو چې په نبیذ او دس نه کېږي، خو خبره خلاصه شوه. نو که د امام ابو حنیفه هغه قول لاوالو چې کوم ته رجوع کړی د خو دلایلو ته حاجت نشته، ځکه دا درې واړو مسلک او د هغوی مسلک یو شو. حکم دا قول لاوالو چې وضو بالنبیذ جائز دی، نو دلیل یې څه دی؟ نو دا حدیث شریف دلیل دی. اوس دا درې واړه امامان به د دې حدیث نه جواب کوي او په دې حدیث باندې به تنقید کوي. مونږ په دې حدیث څخه عمل نه کوو چې دې باندې اعتراضات دي. نو باب الوضوء بالنبیذ، بعض په جواز د وضوء بالنبیذ باندې. حدثنا ناظر قال حدثنا شريك عن ابي فدارة عن ابي زيد عن عبد الله بن مسعود. عبد الله بن مسعود وای زه د حضور مبارک سره په ليله الجن کې وم. سالني النبي صلی الله علیه وسلم ما فی دعوتک، ما ته وی تا سره په دې مشکیزه کې سدي، زه ور سره روانو ما مشکیزه مې نیولې وه. نو ما ورته قربان نبیذ دی. نو ما ته وی راوړه چې چاره دام په وکم. نبیذ څه شی دی؟ تمرتون طیبتون و ماء طهور، قجورم پاکی دی او بم پاکی دی. فتوضا به، حضور په چاره دام وکړه. نو په نبیذ باندې حضور چاره دام کړی دی په لیلة الجن کې. ابن مسعود ورسره نبیذ ته ځکه نبیذ هم وایي، نبیذ په معنا د منبوذ غورځودلی شوی هلک. د هلکه ارامونه چې څوک ومومي که نه، نو عربی کې هغه ته لقیط او نبیذ وایي، او منبوذ او ملقوط وایي. نو دې کې په صاف اوبو کې یو څو دانې د خجورې واچوي، نو ځکه ورته نبیذ وایي. نو د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دا قول چې کوم کې جائز وای، دا حدیث مبارک دلیل دی. او یوازې امام ابو حنیفه نه دی، سفیان ثوری دی، اوزاعی دی، اسحاق ابن راهوی دی ورسره، او د ډیرو صحابو نه نقل او حدیث تایید دا کوي. نو دی وای قال ابو اسحاق وانما روي هذا الحديث عن ابي زيد، دا په تنقید کوي د دې راوی ابو زید کاکا دی، عن عبد الله د عبد الله بن مسعود د حضور مبارک نه. او ابو زید رجل مجهول، ابو زید رجل مجهول دی، نو دا روایت د مجهول نشو، مقابل عمل نه دی عند اهل الحديث پنځ د محدثینو. اهل حدیث نه دا نورستانیان نه دي مراد ښه، دا چې ځان ته اهل حدیث وایي. لکه جماعت المسلمین چې چرته ذکر شي، جماعت المسلمین وایي دا ضمیر چاته راځي چې حضور پاک وي جماعت د مسلمانانو سره اوسېږي که نه، نو هغوی وي دا څوک یادوي؟ ډاکټر مسعود دی د کراچۍ وي دا مونږ یادوي. نو دلته چې اهل حدیث ذکر شي نو نورستانیان ځان ته ضمیر راځي کی یا لغمانیان یا لکه اهل حدیث امامانو د حدیث ته وي، ماهرانو د فن ته، لکه اهل النحو والصرف. دا نوم د فرقې نه دی، د نورستانیانو زناورو یا د شمالي اتحاد والا. دی وی اهل العلم وی مجهول عند اهل الحديث، پنځ د ماهرانو د حدیث دی مجهول دی، او روایت د مجهول نه ضعیفه. لا نعرف له روایت غیر هذا الحديث، د صرف په دې حدیث کې ذکر راغلی. وقد رأى بعض العلم الوضوء بالنبيذ، بعض علماء جائز ګڼي وضوء بالنبيذ، هغه کې سفیان ثوری دی او غیر د دنه دی. نور ذکرونه که اوزاعی دی، اسحاق ابن راهوی دی، امام ابو حنیفه دی. مارتوی که دا اول قول لاوالو کنی قاضی خان، بحر رائق، بدائع الصنائع وغیرہ
دا دویم قول مختار کړی دی او طحاوی سے هم په دې زور ور کړی دی چې په نبیز باندې او دس نشتا. امام طحاوی سے هم دا دویم قول اختیار کړی. قال ابو عیسی امام ترمذی هم دا قول اختیاری دی وی وقول من یقول لا يتوضا بالنبیز اقرب الى الكتاب. دا علماء قول چې هغه وضو بالنبیز نشتا دا نزدې دی کتاب الله سره واشبه ډیر اولاد بالاتباع. ذکر خدای وی فلم تجدوا معا فتيمموا صعيدا طيبا وهذا ليس بماء. خدای خوای کو بنوي نو تیمم وکي او دا بندي دي ته نبیز وای نو دی فاقد دا وبو د فاقد دا وبو حکم تیمم دی نو تیمم وای آیات دته متوجه دی نو واجب د نبیزو واجب د وبو نه دی چې چا سره نبیز وي د سره خالص وبنشتا. خدوی په دې حدیث عملونه کې دلیل هم پیش نه کړ صرف دا و چې کتاب الله سره دا خال زیات اولا. نو دا درې واړه امامان په دې حدیث پنځه اعتراض کوي. خیال کوي ګوره دا ګران سبق ابو داود کې ګران دي. نو دا نسواریان دي اخباریان ته ګوره په خلک به ګرځي پړان دي څوک بکاني ګوره ما خپل سبق ته توجه کوم. ای باندې سړی بدی ښکاري. پنځه اعتراض کوي په دې حدیث شریف. اول دا وای دا راوی ابو فزاره چې دی دا وی رجل مجهول دی. دویم دا چې دی په خپل نه باز او نبیز به خرصور نو شی چې دا روایت د ځان د پاره جوړ کړي لکه نسواری سره د نسوارو په حمایت کې څه مسله پیش نو دین نه باز او نبیز به خرصور نه باز په ځان له خپل دوار نه. دریم د اعتراض دی چې دا امام ترمذی ذکر کړی چې ابو زید رجل مجهول دی. سلورم د اعتراض دی چې لیلۃ الجن کې ابن مسعود نو چې دا سره یو قصه نه ده شوی یو د لوګي نمرې او بلې د سر د لاندې پراټې ګوري. تاسو مسله په لیلۃ الجن بنا کړی د ابن مسعود وی لیلۃ الجن کې زنوما ځکه دا هغه د زوینه تپوس شوی دی د ابو عبیده نه چې ستا پلارو په لیلۃ الجن کې وی نه او په خپل د ابن مسعود نه دا نقل شوی دی لم یکن ما هو احد هغه سره اسوک نو چې ابن مسعود په لیلۃ الجن کې ونه او دا قصه د لیلۃ الجن دا نو مسله ثابت نشو. سلور اعتراض. پنځم اعتراض دا دی چې لکه چې ترمذی ذکر کړ چې دا حدیث د اطلاق د آیات نه خلاف دی. آیات کې دا دی فلم تجدوا ماء او نبیز ته ما نه وای نو واجب د نبیز واجب د اوبو نه دی او چې واجب د اوبو نه نو دا حکم د تیمم دی. د دې وجه نه وای چې څوک د تیمم قائل دی دا وی قول اشبه بکتاب الله دی. خدا درې اعتراض ته ما ذکر کړ د ذکر کړی دی. اول میں ارتدا ذکر کہ ابو فزارہ رجل مشہور ہے دا دنه ذکر کړ لکه دا کمزور اعتراض. دویم دا چې نبازو نو دام دنه ذکر کړ. دریم دا چې ابو زید رجل مشهور دا د ذکر کړ. سلورم دا چې دی ور سره نو دا دنه ذکر کړ ځکه د خپل کتاب کې ذکر دی بل کتاب نه انکار کوي. پنځم دا چې د اعتراض ذکر کړی چې دا چې څوک په نبیز وضو جایز وای د اطلاق د قرآن نه خلاف دی. نو د په پنځو اعتراضو کې دو ذکر کړی دی دا درې دلته ما ذکر کړ. نو جوابونه په ترتیب باندې وکړي. مونږ وی ابو فزاره نوم دی راشد ابن کیسان او مسلم ته په کتاب الله تهما کې روایت ذکر کړی او علماء دا جرح و دا تعدیل توثیق کوي رجل ثقه نو چې د مسلم دراویانو نه دی او ائمه د جرح و د تعدیل توثیق کوي نو ثقه شو که غیر ثقه شو ثقه شو. د دې وجنه د اعتراض او ذکر کړي نه دا بعضی مليانو لکه نورستان مولا ډاله دا اعتراض ذکر کړي. دویم اعتراض دا چې دی نبازو نبیز به خرصول نو مونږ چې نبیز خرصول که نبیز پاک سیز وي نو دی کې عیب څه دی
که پاک وی د استعمال جایز وي نو پکې سړی د نمبازي کړه. دا خو به د دینه بنده راوباسه چې ابو هريره نه چې د هرې په باب کې حدیث نقل دي نو دا صحیح نه دی ځکه دی ابو هريره پښوګانو سره محبت. ابو بکر جساس راضی نه که روایت نقلی د چونې په باره کې عمل په مکه ځکه دی جساس فلان کې عالم حلوایونو د حلوا روایت ته مقبله نو دا واجب اعتراض دی. نو که سړی نباز وي او نبیس پاک وي حلال وي طیب وي او حضور په خپل اسکلی دی او شران پکې صاحب نشتا نو نباس کېدل خو صاحب نه دی. نو دا دویم اعتراض ملاړ والوت خیالم شو. دریم اعتراض د ذکر کړی چې ابو زید رجل مجهول دی. دا یال دره د محدثینو په اصطلاح کې اند اهل الحديث اهل حدیث نورستانیان نه محدثین کرام ماهران د فن د حدیث اغوی وی مجهول دو قسمه یو ته مجهول الوصف وی بل ته مجهول العين وی. مجهول الوصف دی ته وی چې شخص خو معلوم دی د فلان کې زیاده د لغمان مولا د غټه ګیره ده غټ پټکی والی نسوار دړې چي خو چې ثقه دی که غیر ثقه دی شخص خو معلوم دی خو وصف نه دی معلوم. نو جهالت وصفی ختمیږي په حکم د امام د جرح پاغه. یو امام د جرح او د تعدیل پاغه حکم لګی چې ثقه دی نو بس هغه ثقه شو جهالت وصفی نه ووت. او یو مجهول العین مجهول العین دا معنا چې دا سړی دی څوک کوم وطن دی. نو جهالت عینی مرتفی کیږي په روایت د دو شخصین سره راغنه. دا قواعد دي د محدثین. ابو زید چې دی نومه مجهول دی دی مشهور دی په کنیا او د دنه دوه اویان روایت کوي. یو ابو فزاره راشد ابن کیسان او یو په ابن ماجه کې ابو عطیه روح ابو روح عطیه ابن حارث ته روایت کوي. نو دراویان چې د یو شخص نه روایتو کی دا علامه د دیوی چې دی موجود دی او متعین شخص دی نو اعتراض ختم شو. دویم دا چې سولس متابعین موجود دی د ابن مسعود نه دا حدیث سولسو کسانو نقل کړی دی او دا غټول نمونه حافظ بدر الدین عینی ذکر کړی دی. نو چې د یو شخص سولس موافقین وی او دوی ابو روح عطیه ابن حارث خان نومې دا دی هغه دویم ابو فزاره راشد ابن کیسان او ابو روح عطیه ابن حارث دغه شانو لیکي. نو په ابن ماجه کې ابو روح عطیه ابن حارث دی او دلته ابو فزاره راشد ابن کیسان دی. نو په دو شخصینو روایت سره جهالت عینی مرتفع شو او په موافقت د سولس راویانو جهالت وصفی مرتفع شو. په مختلفو سندونو دا حدیث نقل دی. نو د اعتراض چې ابو زید رجل مجهول دی دا ختم شو. پیګه دا ما په خبر سلورم دو چې لیلۃ الجن کېونه مونږ په خپل ترمذی کې باب الاستنجاء بالحجرین د شعبی روایتو مارتوی د آیات درې د دې حواله به در کومه کان ماهو لیلۃ الجن چې ابن مسعود پس کېو لیلۃ الجن کېو او په ترمذی کې په دویم جلد کې راشي او سلول صفحه کې چې د لیلۃ الجن کې ورسره نو دغه اعتراض له ذکر کړی نه دی. اوس کده دنه دا چا نقل کړی چې لم یکن ماهو احد نو دا اوهام المحدثین کې لیکي چې بعض روایتو کې او لفظ روان کې نو اختلاف پکې راشي. لم یکن ماهو احد غیری نو غیری بعض راویانو ذکر کړی نه دی چې د سره زمانه علاوه بل څوک نو یعنی زما فقط مارته د بدر په قصه کې ویلو کنه درته یاد دي کنه. نو په ترمذی کې دو زینو کې په خپل راغله دي چې لیلۃ الجن کې ابن مسعود نو کداوی چې لم یکم معهد احد یعنی غیر زمانه علاوه بل څوک نو یاوا دویم دا کلم یکم معهد احد ناغه خصوصي زیاده وعظ یادې ځکه چې دې بوته کنه چې بوته نو دنه کیر خراته وکړه
ویته د دې کیرخ نه بار ته موزه او حضور مبارک لاړ وی زمانه غایب شو پتیار کې او ټول شپه په هغه کې ناستم او یریدم ځکه دا پیریان برال د ولولې سنې به وګدي او خو دې ډېرې ته براو رسیدل به سن شو ویل وی ټول شپه پیریان یارونو دا لولې وګدو وختیو تر سره په خو کیرخ چې بچی راو رسیدل بدرېدل وی ټول شپه مې په خوب نه دی کړی او سار کې حضور پاک راغی به ډېرې ترانه او زما په پتونه سر کې خو نو مطلب دا چې هغه خاص دی چې تبلیغ واغی کینو دو خبره شوي درېما دا چې ليله الجن شپږ ځله شوی د حضور په جون کې ځکه پیغمبر علی السلام ان سوجن ټولو ته مبعوث دی او خدای پاک وی صرفنا الیک نفرا من الجن یستمعون القرآن فلما حضروا قالوا انصتوا فلما قضي ولوا الى قومهم منذرين قالوا يا قومنا انا سمعنا كتابا انزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه من قرآن مورد نو دنه پیریانو نمونه په احوال صحابه او کشتا اختتیل استتیر التمس دقشان نمونه نو حضور مبارک لیلۃ الجن شپږ ځله تبلیغ لته ده سلور ځله د مکی په جون کې او دو ځله د مدینه په جون کې سلور ځله کې ابن مسعود ورسره او دو زینو کې نو یو کې ورسره حضرت زبیر ابن عوام او بل ځای کې ورسره بلال ابن حارث سدایو نو ممکنه ده چې چاته تپوس کړي دا غشپې ته تپوس کړي چې ورسره قرآن شریف کې ذکر ده یا غشپه چې دی ورسره نو ته ورسره یعنی په پلان کې موخه وی زو ورسره نو ما د کشپک ځل په جنو باندې کتاب ده احکام المرجان فی احکام الجان د علامه بدر الدین اشبیلی ځان لواله کتب خانو کې ملاویږي د پیریانو ټول مسائل او احکام ایکي در تشپک واقعات ذکر کړی دي مفصل او نور علماء چې په پیریانو کتابونه لیکلي دي وګوره پیریانی مولا نشه پیریانی مولا اوسم مالې او سره راغله په لور مې پیریان ما زړه پیریانو کارونه کوم نه راځي په دې خود پیریان ډیر کینی یا چې د خاون نه خپشیا څه چلی کنه دروغ وای دا فلان اکثر کوي د پیریانو کارو چاته یو پتا و پیریان ما ول مو چاته یې پتا داسې پیریان دي چې داسې دي دا اکثر دروغجنی نشپک زله پیریان واقعات شوی ښا یو د حجون مخه ته جمعات ته په مکه مکرمه کې کلاړه د مخبره مخه ته هغه مسجد الجن هغه ته وای دغه د شوی دی یو په اعلی د مکه کې د درې ځله په سفر کې شوی دی او یو ځل د مدینه منوره په مخبره کې بقیع الغرقد کې شوی دی نشپک زله واقعات شوی دی او سم پیریان شته ګوره هغه پیریان چې صحابه دي ځکه بعض پیریانو له خدای ډیر عمر ورکړي زر یو نیم زر کاله عمر من تخپل یو استاد صاحب وی نه په خپل ته اوریدل بل استاد او وفات من چې د چانه معتاین ویلې د تحاوی راته وی زما د سبق برګره ناغه د درې کاله صاحب فراش بیمار پروت هندوستان کې نیوزل کوټه کې پروت په بند کوټه کې ناصافه یو سړی ولیدو نو په دوه ورخته یې را لاول ورته ورخته کېږه ما زستا سبق مرګرم ډېر مده ما تاسو یو ځای سبق ما سره دا یاره چې په دې نه سواریانو کوم چرته پیری نه اسني پیریان سبق وایي او زمونږ د مليانو نه وایي زما د نیکه شاګردان شوي دي حافظ معلم اقصی به تبعوک نو دا پیری چې نو سړی سرګن شنو د عالم توي وي خوار خطا کېږه ما زستا مرګرم د سبق زستا موتا ډېر عمر یو ځای سبق ویلو خو تازه نه پیژنم د پیری په وسه نو استاد بیمارۍ نه خبر شوی منو تاسو له درالم او موږ سره یو بزرګ پیری دی اغله د دعا له بوزم نو چې دته دوی د تسلیو شوی ډېر ښه وسترګې پټه کا سترګې پټه کې چې پوری تیار چې د شپې راغله یو ځنګل دی دا راته استاد صاحب ځنګل دی لکه د جلسې په شان منظر دی چراغان بل دی ډیوې بل دی یو تخت او یو بوډا سړی په ناست دی او چاپېره خلک دی ا بوډا سړی دومره بوډا شوی دی چې دا روزي راز وړاندې دی سپینګره
وی زی ورنږدې کم او سلام یې پې واچو دا سترګې اوچتې کړې نو هغه ته وی صاحب دا یو عالم دی ښه سړی دی او د ډېرې مودې راسې بیمار دی ده ته دعا وکړه وی لاسونه یې اوچت کړه دعا یې راته نو چې دعا یې راته وکړه ما ته وی ځای ته دی بوځم ما وی او ما ته وی سترګې پټې کړه چې سترګې پټې مې کړې نه په حرکت پېښې وې ما نه پتلو چې ګورم خپل کټ کې ناست دی ما ورته دا بزرګ څوک و دا فلان کې صحابي دی او دې جم دې د وصفه شاه ولی الله صاحب سره دا قصه شوه نو هغه خوشو بیا دا غینه پس نو ما په خپل استاد صاحب ته وې چې ستا مرګره خو تابع شو او چې ستا مرګره نو ته تبا تابع شې نو به خندل لکه چې چا صحابه لیدلی هغه سوی او چې چا تابعین لیدلی هغه سي او خیر القرون کې داخل ما ورته قربان ته کو به تبا تابع شو نو پیریان شته اوس نو لیلۃ الجن شوی دی حضور مبارک جنت ته تبلیغ راته ځکه پیریانو انسانانو ته زمون پیغمبر مبعوث دی جنو ته اخر دعوت بنی یا معاشر الجن والانس علم یاتکم رسول منکم یقصون علیکم آیات ربکم ویذرونکم لقاء یومکم هذا تاسو ته نه راځي وکان وانه كان رجال من الانس يعودون برجال من الجن فزادوهم رهقا د جنو بیان په قرآن شریف کې راغلی نو لیلۃ الجن شوی د خوشپک کارتا سلورو کاراتو کې ابن مسعود او دو کاراتو کې یو بلال ابن حارث سدایو او یو کې زبیر ابن عوام نو د ابن مسعود د نو وجود سوال ختم شو نو سلور اعتراضات ختم پینځم چې دی وای چې دا د ظاهر د اطلاق ته قرآن نه خلاف ده ځکه نبی خو ما نه دی او قرآن شریف کې ما یعنی دا ما دا وب مطلق نه دی وب مقید دی دا یاد لره کله قید د اضافت او د تعین د پاره یعنی د نسبت د پاره او د بیان د پاره او کله اضافت د تمیز د پاره اوس یو ما لمر د ګلاب وب یا ما اوسل د وره وب یا ما البیر د کیوب یا ما اوسل د خړوب وب یا ما المطر د باران وب دا بیان دا په وبو کې فرق نه راولي دا بیان د پاره ده او بعض وخت کې وبو کې فرق راولي لکه ماء الباقلا ماء الجزر د گازر وبو د باغړو وبو نو زمونږ مسلک دا ده کله وبو په بنیادی وصف کې او وبو کې او پاک سیس ګټ کې او بنیادی وصف کې چې رقت او سیلان ده آی کې فرق نه راولي نو دا په حکم د ماء مطلق کې ده دلیل یې سره دلیل درې واقعات چې په حدیث صحیحو کې راغلي اول ابو داود شریف کې راشي چې او خزه حیز راغې په ساروي د پاسه اسې ویني کړي او جامیم د وینو کړي او غته نو حضور مبارک ورته مال کا په واچو او وی وینځه نو هغه جامو هغه وینځلو سره مال غي او ذکر ناغي به همیشه چې غسل کا مال کا به پکې ګډ کړه حتی چې وفات کېدنو وصیت وکړه چې زما د اوبو د غسل کې مال کا ګډ کا د مال کې پکړې دو سره خدای خوان کې فرق راځي او د حضور مبارک د تعلیم مطابق دی صحابي د اوبو سره مال کا ګډ کړي دا آیا دویم د حضور دا په ابو داود کې راغلی په نسائی کې بدل راشي چې حضور مبارک په سر وینځه په ماء العجین د وړو په اوبو وړو پکې یا بوره پکې ګډه کې کنه په خوا خو صابون نو چا په ګو سر وینځلې دي چا په مستو وینځلې دي چا په شمډو وینځلې دي چا د وړو باندې او کابل کې په خوره باندې وینځي ګيلي خیرو یاد دې ته کنه نو دغه شان ماء العجین کې وړو ګډ دي او سر په وینځلې شوی دي او د طهارت د لپاره حضور استعمال کړ دریم حدیث متفقن علیه د بخاری او د مسلم چې حضور مبارک د مړي د غسل په باره کې وای اغسلوه بماء وسدر د اوبو د بیرو پانه پکې ګډه کې نو بیرو پانه بدوی اوټه کوله او بو کې به ګډه کړي هغه بلکې د صابون په شان سکاو او انځلې دی په نو سره د اختلاط د سدر نه او سره د اختلاط د ملح نه
او سره د اختلاط د عجین نه دو به استعمال شوی دی په طهارت کې. نو نبیس کې خجور یو ځای کې حضور مبارک کوئی تمرتن طیبه و ماء طهور، تمره طیبه او بو طهور دی. نو بس دا په حکم د ماء مطلق کې دی. نو دا زیادت په کتاب الله نه راځي او نه خلاف ته کتاب الله راځي. پېښ یاوا دیمه فرض کومګه د ومنو چې دا او به مقید دي، خو مونږ وی دا خلاف حدیث مبارک باندې به عمل کو، خلاف القياس ثابت دي. د دې وجنه مونږ نبیز باندې او د صلی جائز وایو چې سفری نور یوبني. دویم په نبیز علی جائز وایو چې وضو صرف غسل نه. نو خلاف القياس یو حدیث ثابت شي، امام ابو حنیفه یو طرف ته قاعده ده قیاس له، او بل طرف ته حدیث مبارک ته عمل بالحدیث اولا ناغي په قیاس پسې تللی دی، امون عمل بالحدیث کړی دی. خدایان لره چې حدیث خلاف القیاس راشي نو خاصی په خپل مورده پوره. نو چونکې د استعمال د نبیس په سفر کې راغلو او استعمال د نبیس په وضو کې راغلی دی، نو د دې وجنه امام ابو حنیفه په وضو پورې خاص کړی دی او په سفر کې خاص کړی دی. د علی چاړم به قول لا امر توی اوزائی سے پټورو نبیزونو باندې راوای. او بخاری کې باندې راشد ابو العالیه کلام او یره په نبیز نه په نسبت ماته تیمم حق کاری نو ناجایز نه کړ. امام ابو حنیفه صرف د خجر په نبیز وای او په سفر کې وای او په وضو کې وای، ځکه حدیث کې دغه قدر راغلی دی. نه د انګورو په نبیز وای، نه د اوربشو په نبیز وای، نه د غنمو، نه په غسل وای او نه په حاضر کې وای. نو خلاف القياس یو حدیث راشي ما خاصی په خپل مورده پوره. نو زیات عمل کوون کې په حدیثو احناف دي، ځکه حدیث پیش او اعتراضات داغي غفینځه واړه ختم شو. بس ته کنو ډاته